دا چې د روژې مبارکې میاشتې را رسېدو ته د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي، ورسره هممهال د خوست ښاروالۍ ریاست مسؤلین وایي چې د شته اقتصادي ستونزو ته په کتو به د تیر په څېر د نرخونو څارنه لا زیاته کړي څو دکانداران او هټیوال نرخونه لوړ نه کړي. خو انشاءالله د تیر کال په څېر به زموږ شرعه جمع ولایت چې یو کمیسیون جوړ کړی د نرخونو کنټرول لپاره، هغه به همیشه دپاره بازار ته وځي، اجرات به کوي، هېڅوک به خپل سری خرڅول ته نه پرېږدي تر څو چې داسې فکر څوک ونه کړي چې آزاد بازار دی، هر څوک چې هر څه په هر کم طریقه په هر کم خرڅولی شي خرڅ کړي. نو انشاءالله موږ کمیسیون به د دې مخه نیسي تر څو خلکو ته خیر ورسېږي. بلور ته دکانداران هم وایي چې د روژې پر رسېدو سره به نرخونه نه لوړوي، بلکې هڅه به یې دا وي چې په یاده میاشت کې کمه ګټه وکړي. د روژې په مناسبت سره انشاءالله ټوکې بل کوشش مې کړی دی چې د نورو وختو په نسبت کمه ګټه وکړو. په دې تجارتونو مې دا غږ دی په کسبګرو نه په ټولو دکاندارونو نه چې په روژې په مناسبت ټولو نه مقصد لږ ټوکې ګزاره وکړي، سامان خبر کې چې هر چا ته خپل سامان ورسوي. کوم ریټ چې مخ کوه 15 تخفیف مې کړی دی، هغه ریټ مې ټیټ کړی دی. د ټولو دکاندارونو تجارتونو نه مې دا هیله ده چې مبارکه روژه روانه دو ټوله ریټونه ولولوي. ان مخکې چې مقصد شل ګټلی اوس یوه دوه وګټي. دغه راز ښاریان د خوست ښاروالۍ د نرخونو د کنټرول کمیسیون څخه خوښ دي، خو غوښتنه یې دا ده چې د نرخونو د کنټرول لپاره څار لا زیات کړي. د موږ ټولو مسلمانانو په میاشتو او خوشمیشتو نه دغه خواهش کېږي چې د دغې په برکت سره د هر شي چې کومه ده باید څه شی شي او ټیټ نرخ ته ولوېږي، په ټیټ نرخ سره شي چې د هر چا واس ورته ورسېږي. دا په داسې حال کې ده چې اکثره وخت د روژې پر رسېدو سره زیات شمېر دکانداران نرخونه لوړوي او هڅه یې دا وي چې په یاده میاشت کې زیاته ګټه ترلاسه کړي.